کله کله مش په اخبار کې ګورو کله کله مش په موبایل او فیسبوک کې واورو فلار را ولاړ سی خپل زوی عاق پرواز کې عاق دې ته ویل کیږي یو زوی او د بابا او د ادې نه پرمانی کوله بابا را ولاړ سو په اخبار کې ور کړو چې دغه د دې زوی زنه د شو زمواریم نه د بدو زمواریم نزما د سره تعلق ست نه د زما سره تعلق چې دی غستا د زما په مال جایداد کې حتی زما په میراث کې لا د حق چې دی غنستا په اسلام کې دا خبر اې چې یو ذره حیثیت نه لري په اسلام کې دا خبر یو ذره حیثیت نه لري ټیک دی بابا دی په خشم سلو خشم یو کوي غصه سلو لیکن دا نسی کولی چې راولاړ سي خپل زوی عاق کې پس له مرګه و د هغه زوی ته بیا حصه نه رسېږي دا نسی کېدلی په هر حال کې به و ده ته حصه چې د هغه رسېږي که پلار خوشحاله و که خوابد و که راضي و که ناراضه ولو دا نسی کېدلی چې بیا ورونه راولاړ سي ورور اخبار ټکړی راخیستې بیا پس له مرګه د بابا بیا ووایه چې دا ورور زموږ بابا پسې اخیستی و په ژوند کې نیکه وی دا د هغه د نو لهذا بابا حق نه دی ورکړی موږ یې هم نه ورکوو بابا حق نه دی ورکړی الله حق ورکړی دی د الله رسول حق ورکړی دی هیڅوک دا اختیار نه لري چې راولاړ سي یا خپل زوی عاقی یا پس له مرګه و هغه ته حق چې دی هغه نه ورکوي بیا بله خبره دا ده عزیزانو چې دا کله سړی راولاړ سو خپل زوی عاقی دا ګناه ده لویه ګناه ده سخته لویه ګناه ده ستا اوس هم ډېر داسې ځوانان شته چې هغه د بابا او د ادې نافرمانی ابلزی مولوی صاحب راته ویلې ول یو سړی رالی مسجد لره بیا یې دا وویل چې مولوی صاحب ته به موږ ته خدا وایي چې ته به زما بابا دی زما اولاد یې ته به دعا ورته کوې ول مولوی صاحب پس له لمانځه به اعلان هم کوې بد دعا به هم کوې زما یو بچی دی زه ډېر جنتنګ یم بد دعا به کوې بد دعا یعنې دا به څومره تنګ و دا بابا چې دی راځي و مولوی صاحب ته وایي چې ته به اعلان هم کوې او بد دعا به هم کوې زما وزوی د دعا د مې اورېدلې و د بد دعا د مې نه و اورېدلې لیکن نن معامله و دې ځای ته راورسېدله چې خلک څه کوي خلک د خپل بابا او د ادې نافرمانی چې د هغه کوي اوس لویه خبره دا ده عزیزانو په ژوند کې موږ ډېر کله ګورو ما بینځ کې په کورو کې به اتفاقي راشي بیا یو زوی راولاړ سي هغه بابا ته وایي ما ته زما حق راکړه ما ته حق راکړه هیڅ کله زوی پر بابا دا حق نه لري چې یا جایداد یا دکان یا روپۍ شی مې ورکړي دا بابا خپل شی دی کې ورکیم د خوښه ده کې نه ورکیم د خوښه ده زوی چې دی هغه حق نه لري کله کله د زوی او د اولادو د پلار ما بینځ کې پریشانی راشي بیا دغه اولاد او پلار ته وایي بزه جلا کیږم ما ته زما حق راکړه نو ستا حق چیرې و ولې هغه دوکانونه نو دا خو پلار ورته وایي زما دي وایي نو چې ستا دي بیا خو زه ستا زوی یم نو زه حق نه لرم نو که ته حق لرې ته پس له مرګه لرې په ژوند کې نه لرې په ژوند کې نه لرې ها دا یو خبره ده خدا نه خواسته نعوذ بالله یو زوی کافر سو کافر سو بیا پلار مړ سلو وزوی ته حق نه رسیږي میراث نه رسیږي بالکل نه رسیږي لیکن کدی مسلمان پاته ولو بابا مړ سلو اوس په وزوی ته په هر حال کې چې ونور بچانو ته څه حق رسیږي د پلار په جایداد کې د پلار په روپۍ کې د پلار په حصہ کې و دا وزوی ته به می سره رسیږي اوس کچیر یو سره راولار سو عزیزانو په خپل ژوند کې دا و کوچی یار ازما پلانې زوی دا زه پاره کوم دا زه څه روپۍ ورکوم یا دکان ورکوم زه فارغ کوم دا جایزه ده که یا علما فرمایي که ته راولاړ سولې په خپل ژوند کې دې وزوی ته یو شی ورکئ هغه واخیستئ ولاړئ پس له مرګه دا زوی بیا حق لري په میراث کې چې کم نور ورونه و خوندې دي هغو ته چش رسیږي و دې زوی ته به هم رسیږي نو خو هغه د خبره خلاص سوله ده ته په ژوند کې حق ورکئ یا میراث چې دی هغه د مرګ بعد دی او په ژوند کې کدی حق ورکړي دا حق نه بلل کیږي دا گفت بلل کیږي دا تحفه بلل کیږي دا هدیه بلل کیږي دا هبه بلل کیږي صحیح سلو بیا هم بنوري تاوان پتوا دادا کچيري پلار ولاړ سو مطلب زوی ته ویل چې ماته زما حق راکړه پلار ولاړ سو بس تا ما مې ویل کی بیا گواهانو کښېنول زوی باندې دا خبره تسلیم کړله چ پاس لمرګه بیا تا ته شي نه رسیږي زوی ول و بالکل پاس لمرګه ز شي نه غواړم بیا سید پروانه لري بیا کولیس وریکا پ
پس لمرګه بیا ودی زوی ته شی رسیږي نه ولی د پخپل خپل حق واخستای کڅوم د حق نولو او بیا د تسلیم کړه چې نه غواړم خود دې ډیر اسان حل چې دی غدا دی علما فرمای دی درا ولاړ شي پخپل ژوند کې دی و ټول بچانو ته د خپل جایداد ور تقسیم کی ور تقسیم کی چې کم زوی غواړي زه جلا کېږم هغه تم خپل سوار کا غولاړي بس خپل کار بار خپل ژوند سلو تا چې دا نور بچانو ته کم حق ور کړی دی هغه تا ټول کور دی یو ځای یاست ای بیرته سره یو ځای خبر خلاص سولا نو بیا دا نه چې وزوی ته حق ور کوي بل زوی ته حق نه کوي ور نعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه في عمر عليه السلام لرالي ولي يا رسول الله زا دا پلاني غلام چدي دا زما وزوي تحديه و تحبه ورکوم دا الله رسول پشتاني جيني وكا ونور اولاد لري ولول رمي دا الله رسول ارتواب فرمين دا الله سوى بيريجا انصاف وكا پا اولاد كي برابري وكا ظلم مكوا كي ورکيه و طولتيه ورکا نو دلتا چدي دا يوزوي پاريغا كيه دا سیم کوا ځکه دا غزوی پس لمرګه بیا دا وی کوي را ولاړ سه په ګر خپل ژوند کې و ټول اولاد ته د خپل چې څلری هغه ور تقسیم کا چور تقسیم دې کړلو نو دا وسته بابا نه بلل کیږي دا د اولاد بلل کیږي نو چې بابا خدا نه خاصه سبا نه وي نو خو شی پاته سوی هم نه دی شی نه سو پاته هغه باغی زوی هغه عاق زوی هغه سرکش زوی هغه بیا چې نشي کولای هغه دعوه نشي کولای صحیح سلو په دې کې وبل مسله مسته مسله دا ده کچیر دا پلار را ولار سپ خپل ژوند کې و اولاد ته دا خپل جایداد ور تقسیموي نو بیا به څه چم کوي د زوی خو دوی سي دي د لور یوه حصه ده اوس به څه چم کوي علما فرمایي دی نسی کولی چې را ولار سي و لور ته یوه حصه ورکړي نیمه حصه و زوی ته پرا حصه ورکړي که په ژوند کې ته حساب ورکوې پرا به ورکوې چې هلک ته څه ورکوې و نجلۍ ته به ما غونه ورکوې هلک ته څه ورکوې انجلی ته به ما غونه ورکوې د الله رسول فرمایي په اولاد کې به عدل کوې په اولاد کې به انصاف کوي د الله سبب بیریږي ها پس لمرګه هغه به الله فرمایي چې د انجلۍ دومره حصہ ده د بچي او د زوی دومره حصہ ده صحیح سلو یعنې دا عام طور د عاق موږ په اخبار کې ډیر ګورو موږ په فیسبوک په دا میډیا کې ډیر ګورو بیا لویه پریشانی جوړه سي بیا د هغه زوی د ټنګېدو وتلی بیا پس لمرګه د ورونو سره جنجالونه نه لس لس کاله خالدی پر کیسو بسره تیر کی یعنی دا څونه غټه بدقسمتي ده او عام طور دا خبرې هلته راځي چې د خلکو په یوه واده ګزاره نه کیږي یو واده دی نه غواړي دی دوه غواړي درې غواړي څلور غواړي ابا دا خو هر چا ته څه خوند ورکوي دا چاته خوند نه ورکوي هغه شی نه دی لیدلی چې سبا به زما بچان راغټان سي خامخا به په مابینځ کې دښمني او عداوت او بغض راځي چې رالی نو اوس هغه یو راپورته سه چې بابا زه خپل حق غواړم بابا ما به جلا کوي جنگون غلاوی بیا نو بد بیا پورون پیمنتون هر شی را ولستا کو لرا اخر بابا مجبور سی زوی زب تا تم شی دار ک مرتی سره جلایو صحیح سو په شریعت کی عاق کی د چ دیغه حیثیت نه لري نه دا خاص خبره ده ها گنا دا دا زوی چې د خپل پلار مور نه پرمانی کبیره گنا ده لوی گنا ده او ډیر لوی گنا ده الله دې هر مسلمان چې دی هغه وساتي.